ويا لك مال قرو سلامونا احترامات يو اقدام وده بس ده يو دير اقديم وده ده يار سرا چونك اختر ده سباب الورس كي يار مراوان ده كريتا او دائرة هموه چه پریزاد زک دا واری و دشم هیچ یو شور با میرا ویخ نکی لخوابا ویچی کلی تزما بلتا با بلها وفرو ما سکار روزگار شروع کما یه راشده ما ایزا خوازیری ما منگل و نوکریانی گوری منگل و کار که راشد خان زما هم دا اغا جذبه یار ده دیو زا حسونه نیدی با کار دا کمی جذبه چودم بای راشده خوشحال را توسی دا غسی خندنه وسی او خنده دی پخلا غواره ما پا مخت دا غسی مسکا غواره ما آمین او زد چی کم دنو کلا کلا خبری کومه دیری خبری کومه دیری یار آغا لاهور نا چی راتلو او بتا چی کم چپر آغا لو دا خبر زما خوری زرل شین کرد نو زبام چی اسو تپیو کما خبری که پریده خبری با آو خبری لگ دلگ دلگ کلی تا تقریبان زم روانی میش اتر گاڑی مارده می دکڑه ده و سامانونه دی سامانونه دی او راشد آج زمانگا انشالله یو روارو برازی یا بروی رهی گنه خدای دیو که خدای دیو که چی زمان کورتا آیو نوی تخلیق راشی تخلیق راشی روی را روارو و انشالله راشده که گی بار سمکی انشالله رازی با او پا خوشحاله برازی داغ خوشحالیانی با چی کم دونو منگا یو بل ورکو او داغ خوشحالیانو بانتی با جون کو زکا دا خوشحالینا بغیر جون نیمگڑه ده نیمگڑه ده راشده غم دا بغیر جون نیمگڑه ده کلا با غم بی کلا با خادی بی کلا با خوشحالی بی رو رو خوردی غم و خادی و راشده زوی ما چی یار پا دکنا دکنا دا سڑ یار وی زد وڑی غنده پنا پنا شم هیر دکلما مین بیما او یم بی پختو نیما کمی دازڑو وی وی در پسی چوی او چوی هیر با دکلما اللہ زری زری حالا کاکا جی بوری گذر سوگ دیر آشه پخیر کاکا گول سنگی سر را کتا که کنی چودی بیرو یا اللہ تالا یار خوزم منگ دست یمن دو والا زری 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 زر بارا طول کما جانا نتا او بپ کنا کنارا ٹولو ما یدی دند ناستو او ناستو خلقو کی گنو پس پرت لالی او می پخدے سپار لی دینا اے گیل دخ پلو او خپلو خلکو کیگی تزما سایی او چی گلے گلے درنا کوما یو سبمی تا او تا لارو تا گوری ہے مادی پخوا پخوالا رو تا دیر او دیر کتلی دینا اے مال دستر گو او ستر گو تاوان راکا چت بناوے او ما بلارے او لارے تا کاتا او دا کور پا خوا خوا میرن زور پروتے های یرا دا های خو خالیس دزرو نویرا شده او کچا ور پریخم ور پریخم پا دیدن دیدن یرا غوما اے دیدن می کورا او کور تور لیوڑو حی فکبر جنا
کبر جنا جانان می زانا او زان بے قدر کو او مڑ بدی کی او کی را بدی نکی ہے او زد دی خلکو خلکو پنیت پویا او پویا یم مینا ہے پما مینو مینو اور رسی گئے ہے نن میں ڈولے ڈولے دکھلی منزا او منز کتے روے یزما ٹوٹی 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 زڑ گیا ہے او چی مازی گرشی پا جارو جارو دی ٹولو ما واہ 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 سکے کا کا گولا غریبانہ کے دا سڑائے پی جانے دا چناستے این پی جانے دے خوڑی رکھے ٹپے کئی سندری ہوئی تالا ٹپا درزی نیجی دا پسڑو روغ دے پسڑو روغ دے تا پسڑو نہیں روغا جی جو پسڑو روغ دے کہ مقصد خبر دا ہے کنا کل ڈیوٹی کیم شیلی سڑی منجلہ ہوں جی ہاں ڈیوٹی کی بزور راشی دے رہتے ہو ٹپاو کی ہو ٹپاو تو کر راشی دا ہو کچڑ گیا سب خسلو او زما دا عمر او عمر سرا سمنو میرا چھ غما او پا خندا خندا دی تیر اوما دیکھ بس زما جواب ملو شوی بلکل ہاں تیو ٹپو تا نکی اوکا اوکا ایسا ایسا غم خو ارتر ارتر خیر مشی سنگ جانا ٹھیک ٹھاک خوشحال ڈیرے مینا احترام بس پنا صافی کے روانے نو سب ویل گواڑی بس پشمانی مال ضروری دے واک ڈیر ضروری دے ڈیر امینا ڈیر امینا خوشحال ہو ڈیر امینا او بس پدا کا ٹپ پہ را اون کما ہاں شیر جو خیم چرا وان دوائے ما دیر زر راشدہ نو دا کا ٹپ پہ باندھی افسر را گونڈو ما ہاں نو خام خیر را وان دیر راشدہ دا بندا دا ٹپ پہ را گونڈو ما چی اس ویلے کھلے شیدا لائٹ لگ دے شو اللہ دستا اوستا ارمان پورا کی ہائے دا ہائے مکہ والے میں بربادی کی زما ارمان ارمان دے اللہ دڑے او دڑے وڑی کھڑینا او زدی ہم ستا دے لڑے کڑے جاریو ساتم اچھی خشو اچھی تا او تا پکور پورا شوے ہائے زبای او سو یو سو روز غم تیر کم او تیر کم خوا شما نبا جوندے یم نبا بیا پا گلوار راشی او نبا پا ما باندے تیر شوے نو بہار راشی نبا پا ما باندے تیر شوے نو بہار راشی نبا جوندے یم نبا بیا پا گلوار راشی نبا پا ما باندے تیر شوے نو بہار راشی واہ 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 ما باند تیر شو نو بہار راشی ہائے دستر کی میں دس مڑی مڑی دی نو مڑی ستر گیا مڑا کا تو دس بدے نہ کا تو یار ادا دی چوکڑا دس بدے نہ کا تو نو راشی دستر کی دی ول مڑی دی نو کار ہو دے چ دستر کی نور اوغڑی گی زما ستر گی بال اوغڑی گی زما ستر کی پٹی جی
الله دې نکي الله دې نکي په دې قیمت غړېږي خدا اوس پټو مې ها ير راشد لکه یاري دوستي غړي راځي ته منګه او کړه حقیقت ده وګوره ته په دې خار کې یو خيار ما موندلې اسې غړې دا وګرشته ډېر خلک دي خو تاسو سره مړې به تکلف یارانه ده ډېر خوک سړی ډېر پختون سړی سوابي خلک اسې خواګري خو زه دا حقیقت وایم چې زه چې کله دې جنگري دې دغه ته ضروره سم دې سوابي دې پوری ته کنه انټرچینج ته په ما باندې ډېر خواګه لګي ځکه هلته ستا فکرونه دي تکه هر څه زمونږ یاري ستا مینه دا او اخلاص دی خیر اشنا کې به وفا دی خو د خو وختونو یاد اوس نه چې کلی کې ګیره غټه شي او یو لوی قسم نه به نه به غټي نه به غټي دا به نور هم د غشي خمشي خمشي ډیر راشه دا لکه را دي ما ته ټیک نه کاری حقیقت خدای نو سوې چې زد خایست او نزاکت ترجمان زد خایست او نزاکت ترجمان خو کلی د ما سره لک سم غږی وا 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 مونه خوشاله اوسې بس دا سیده مونږه کله کله په ټوکو ټقالو کې کینو چې دا دنیا څنګه خولي کو خپل افکار باندې مونږ سره نور سدي ها د ادب د خواندانو سره نور سي کله شعر ویلې کله ټپکړي کله په دې خار کې وخولاره پیدا کړي کله په صدر بازار کې ناسا فکر زیدلې کله د کولې ماین ته کوشش وی خو مونږ له چې خدای کوم هنر را کړې دي دا غي په بنیاد باندې به کار کو اوه دا به په باکه سپیشل جذبه کو چې سمه خرابې خيږي اسی خوم چې سدي غدي خو په کار ده چې د مرګ نه مخکې جنو شي او په جن کې د جن ستاینه شي او جن سلیبریټ شي د پښمنۍ د غناصابي پای ته رسیدو ماروره د لوی الله په امان.